نن یو داسې شخصیت در پیژنم چې هغه د پښتنو د تاریخ ډیر لوی نوم دی. په افغانستان کې شپږ ستوري د پښتانه د غټو شخصیت په اړه ټاکل شوي دي. پخوا پنځه وو، شپږ دي. رشاد صاحب هم په ګټ کړی دی، نو عبدالله حبیبي صاحب موږ په سر کې ویلی په ستاسو یاد دي. اول ستوری ګرسره هغه دی د حبیبي صاحب کار سې دی، هغه نو هیچا نه دی کړی. آینده مو هم زړه ته نه لویږي چې د هغه معیار کار به څوک وکړي. دا پښتو چې په پښو ولاړه ده، دا خو کې د دغو پنځو شپږو کسانو ډېر لوی لاس دی. نو له شپږو ستورو څخه یو دغه عبدالرؤف بینوا دی. بینوا صاحب چې دی، دا په کام علیزی وي دورانیانو کې یو پښه ده، په پنجپایي باندې ګډیږي. د کندهار معروف ولسوالي ورته وایي. د دې اوسیدونکی وي پلار یې مفتي عبدالله نومېدی. مفتی عبدالله د عبدالله کاخونزاده زوی وي. هغه پخپله د پنځو شپېتو کتابو مصنف. دا دومره عالمه کورنۍ وه چې د دوی د علم شهرت پر هره خوا و. ویل کېږي چې دا خلک چې وو کندهار ته راغلي وو، دا هلته استوګن شوي وو. زموږ دغه بینوا صاحب چې دی، دا د دوی په حساب په 1202 لمریز کال باندې پیدا شوی دی. ښا، زموږ له حسابه سره چې سمون خوري، درویشتم اګست 1914 او د کمری حساب که چا کاوی 1202 کمری کال باندې دی په کندهار کې زو کړی وو. د خرکې شریفي د سید حسن خان کوڅه ورته وایي، په دې کې دا سړی زو کړی وو. دا په 11 تاریخ د جنوري په امریکا کې وفات شو، په نیو جرسی کې. هلته خاورو ته وسپارل سوی، 2 اویا یا 3 اویا کاله عمر یې وو. د 1974 کې د سیاسي پناه وړې وه امریکې ته. نو دا سړی چې دی، وار تاسو په دې باندې پوه ساستئ چې پښتو چې په پښو ولاړه ده، په دغه کې د دغه سړي 2 اویا کتابه به زه نن در وپېژنم، خپله به درک درکړي. د پښتنو په اړه یا د پښتو په اړه چې د کار کړی دی، 2 اویا کتابه یې لیکلي دي. دا خو د کتاب اړخ دی، لیکوال دی، شاعر دی، دا مورخ دی، تاریخ او تذکره نویس دی. تر ټولو خوندور اړخ یې دا دی چې دا د افغانستان په سیاست کې هم لوی لاس درلود دی. تر دغه حاله پوري چې دی د پارلمنټ ممبر پاتې شوی دی، او د بار ملک په لیبیا کې دی سفیر پاتې شوی دی د افغانستان. عالم سړی وو. ویل کېږي چې د ده ورور وی عبدالکریم اخونزاده نومېدی، یا مولانا عبدالکریم حقانی. په کوچنیوالي باندې د هغه د علم ډېر شهرت و، نو د اول زده کړې پر هغه باندې کړي دي. په هغه زمانه کې دا د سکول درسونه نه وو. فقه، ښه، منطق، علمي حدیث، قرآن، دا به ویل کېده. ښه، شرع به ویل کېده. په دې کې دی ډېر برلاسی پاتې شوی دی. بیا د لوړو زده کړو دپاره له کندهاره څخه د خپل ورور کره کابل ته تللی دی. هلته استوګن شوی دی. پر عربي باندې ښه لاس بر شوی، یعنی عربي یې داسې زده شوی ده چې د ده ډېر کتابونه به زه در وښیم چې بیا د په عربي لیکلي دي. نو ده لیک کړی دی په فارسي باندې. بیا یې انګریزي ته ملا تړلې ده، انګریزي یې زده کړې ده. بیا یې له انګریزي څخه ترجمې کړي دي زموږ به ژبې ته. ښه، نو کار یې ډېر کړی دی. په علمي حواله لوی سړی دی، په شخصي حواله لوی سړی دی. په کندهار کې په یو زمانه کې تلوی افغان نومې یو اخبار نومې یو شی چاپېدی، په دا کې به ده خپل نوم مغموم لیکلی. ښه، نو مغموم د ده اولنی نوم و، وروسته بینوا سوی دی. دا خبره لیکلې ده زموږ یو ارواښاد لیکوال و، عبدالقدیم پتیال. نو پردیس بینوا د ده کتاب دی. د ده ټول ژوند یې پکې راوړی دی. په دې کې بیا ده حواله ورکړې ده د معصوم هوتک صاحب چې دا هغه ویل چې دا مغموم دی و. نو شاعران خپله کله نومان بدلوي، دا دم کړي دي. ښه، ځینې شیان داسې دي چې هغه په یادولو ارزي. دا مله تاسو سره شریکولو ته نیت دی. هغه دغه دی چې بینوا پخوا مغموم وی، نو تاسو بیا نه هېرواستئ. د ده په اړه ویل کېږي چې د ده دوه ودونه وو. له یوه څخه یو زوی وو، له دا بل واده څخه درې زامن وو. او د اول واده زوی چې و عبدالقدوس نومېدی، دا د ده په ژوند وفات شوی دی. د هغه اولاده سته. او دا درې زامن چې دي، دا درې لوڼه له دا دویم واده دي، دا یې اولاد دی. د ده په بایوګرافي کې موږ ذکر کولای شو. نو علمي کورنۍ و، علمي شخصیاتو د چې کوم کارونه کړي دي، یعنی اودې واوراستې. ښه، دا پر دومره اودو پاتې شوی دی سړی ډېر حیرانوي.
نو د د اخرنۍ ژوند چې دی په هغه وخت کې چې د افغانستان حالات برابر نو نو د بیا له افغانستانه څخه سیاسي پناه وړې د امریکې ته دورې وفات شوی و چې په کابل کې چې دی اوله وار استوګن کېږي دا 1418 لمریز کال دی زموږ له حسابه 1941 ښه نو دغته دی راغلی دی په پښتو ټولنه کې په یو کار باندې دی مامور شوی دی په 1423 کې بیا د پښتو ټولنې مصر یعنی په 1940 کې 15 کاله پس صدر جوړ شوی دی صلاحیتونه زی اندازه کواس دی ښه دا کار د تر 1920 پورې روان کړی دی بیا د پښتو ټولنې غړی دی بیا د کابل پوهنتون یعنی یونیورسټۍ چې ورته وایي د ژبو او ادبیاتو د څانګې استاد پروفیسر پاته شوی دی ښه په کابل یونیورسټۍ کې نو دا به هم یاد لري او بیا د هیواد نشریاتي موسسې امتیازي څښتن پاته شوی دی بیا په 1402 لمریز کال کې د مطبوعاتو مستقل ریاست یو لوی مدیر پاته شوی دی هلته ډیپارټمنټونه دي ښه دا به هم یاد لري بیا په 1404 لمریز کال کې چې زموږ له حسابه 1955 جوړیږي د افغانستان ریډیو چې وه د ټول افغانستان د دې صدر و دا ډېره غټه وده ده لکه دلته په پاکستان کې چې زیډ ای بخاري و شه ذوالفقار علي بخاري نو دا د پاکستان ریډیو و د افغانستان د ریډیو رئیس پاته شوی دی په 1404 لمریز کال 1961 کې په مصر کې افغاني کلتوري اتاشه و په 1420 کې په دیلی کې د افغاني سفارت فرهنګي مشاور یعنی په فرهنګ پوهېدونکی سړی په کلچر او زبه پوه سړی و هلته د ده عهده وه د هلته پاته شوی دی بیا په 1445 لمریز کال چې زموږ له حسابه 1915 جوړیږي د شهید میوندوال په کابینه کې د اطلاعاتو او کلتور وزیر ماسول دی وزیر پاته شوی نو د اطلاعات او کلچر وزیر پاته شوی دی په دغه زمانه کې بیا تر وزارت وروسته به ولسی جرګې نماینده پاته شوی دی دا هم غټي غټي ودې وې تر 1455 لمریز کال پورې دا دنده سرته رسولې ده په مرغومي میاشت کې د افغانستان د علومو اکیډمۍ پوهنیز مرستندوی یا ډیپټي ډایرکټر ټاکل شوی دی د افغانستان د علومو اکیډمۍ چې ده دا ډېره غټه علمي اداره ده ښه نو ټول افغانستان چې ژبې دي څو ادبیات دي د دغه څېړنه یا تحقیق په دغه اداره کې کیږي بېلابېلې څانګې دي نو د دغه غټ عهدېدار پاته شوی دی ښه بیا په 1455 کې دی دا دنده سرته رسوي بیا د صدارت فرهنګي مشاور ټاکل کیږي په 1551 لمریز کال په 1980 کې دی په لیبیا کې د افغانستان سفیر ټاکل شوی دی دا هم د عهده ده ښه دا د درې کاله قدر دا عهده یا څلور کاله دا عهده سرته رسولې ده غرض دا دی چې پر ډېرو غټو غټو عهدو پاته شوی دی د افغانستان حالات تاسو ته معلوم دي چې له 1971 پس بیا اور پکې لګېدلی دی بیا دا غټ غټ خلک وطنونه یې پرېښي دي کورونه یې پرېښي دي نو د شخصیت په اړه یې ویل کیږي چې ډېر ملنګ سړی ډېر خاکسار سړی یعنی پر دونې غټو عهدو سړی پاتې چې دغه زموږ د ځوانانو پرچم په بیلچه سلام نه ولوږي په دې سړي کې هېڅ چا همدانی دي لیکلي چې دا سړی ډېر مغروره وي یا دا سړی چې وي ډېر په لوړه هوا کې وي نه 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 د خلکو د مزاج سړی و ځکه خېدی د افغانستان د ولسی جرګې نماینده ټاکلی ولسی جرګې ته هر سړی خلک نه لږي چې هلته به غږېږي هم زموږ کار به هم کوي نو دا خلکو به بیا ټاکلی په ده باندې بیا دا کمال و نو اوس د ده یو 2 کتاب زموږ پتیال صاحب ښوولي دي زه بیا له تاسو سره شریک کړم ستاسو به په دې سر خلاص چې 2 کتابه لیکل دا به نوسونی سړی غواړي د 2 کتابونو چې سړی صرف فهرست وایي سونی وخت به اخلي نو یو سړی چې لیکي بس دلته ذهني تیار ساست چې دا سړی 2 کتابه دا 2-3 کتابه خو زه داسې حیران یم دا د پښتو په اوسني لیکوال دي په د ده په زمانه کې چې کم لیکوالان دي د دغو 2-3 جلده یې چاپ کړی دي کمال یې کړی دي او د افغانستان نومیالي د ده په ژوند باندې 4 جلده چاپ شوی دي بیخي په د الف ب ت کې روان دي تر یې پورې چې به ده رساوی نو به سونی وخت غوښتي د افغانستان نومیالي ټول یې پکې راوړي د الف پټۍ ده د بی پټۍ ده د تې پټۍ ده 4 جلده زه صرف د نور د ده ګډ کتابونه ځینې وباسم دغه 2 کتابه چې ده سړی ډېر حیرانوي سړی ډېر حیرانوي ده په 1919 لمریز کال کې اول کتاب چې لیکلی و پښتو کلي نوم یې دی دا زموږ د تعلیمي نظام رنګه داسې کتاب وي چې هغه په نصاب کې الکانو ویلی ښه
دا پردیس د یو کتاب د علامه اقبال یو نظم دی مسافر د دغه منظومه ترجمه یې کړې وه پښتو د شاهانو په دربار کې دا نو کتاب پښتو د بچانو په دربارو کې په کم حیثیت باندې وه دا کشنی رساله ده چې دا په 1903 کې د لیکلې وه له کابل څخه چاپ شوی باغوان یې کتاب دی د ټیګور د نثرونو ټیګور هغه سړی و ما تاسو ته ویلي وو رابندر ناتھ ټیګور دا په دا زموږ په سیمه کې یوازنی سړی دی چې په ادب کې نوبل انعام اخیستی بل چې اګس زموږ په سیمه کې ادبي نوبل انعام نه دی اخیستی نو دا ډیر مشهور و په هغه زمانه کې چې د نوبل انعام واخیستی نو د دغه د کتابونو ترجمې شروع شوې نو زموږ بینوا صاحب د ده کتاب ترجمه کړی دی د نثر غیڅه دا باغوان نومیږي د مینې مینه شعرونه دي په 1901 کې چاپ شوي دي پښتنې مېرمنې د ده کتاب دی پښتنې هغه ښځې چې لوی کارنامې سر ته رسولي اندازه وکړي په ښځو باندې موږ کله دوی دغه کاوي یعنی دا سړی پوره کتاب ولیکي یوه نه دوی ښځې در ښځې دغه دا کار کړی دي دا ته وایي ادبي تذکره د هوتکو په دوره کې پښتو هوتکان چې بادشاهانو د پښتنو د سیمو غشا شاه حسین هوتک او میرویس هوتک داسې بادشاهانو په دغه دربار کې پښتو په کم ځای کې وه دا نو څنګه کار دی دا رساله یې چاپ کړې ده توکې لعنت یو ډرامه ده دا یو زما په سر کې یو دا سړی د ډرامو لیکوال هم دی یعنی هنري نثر کې دی ډیر ښه ډرامه لیکي د ده بیخي ډېرې ډرامې دي نه ډرامې خو تقریبا مشهوره دي ډیر خوند کوي نو توکې لعنت میرویس نیکه کتاب دی د میرویس نیکه پر ژوند او حالاتو باندې لکه پر ده باندې چې قدیم پتیال صاحب لیکلی دی ده پر میرویس نیکه باندې پوره کتاب لیکلی دی اریایی په فارسی پښتو مرثیه او ویرنی د آرین قومه پخوانۍ مرثیه دا یې له فارسي سره هم کتلي دي له پښتنو سره هم کتلي دي بیا پوره کتاب لیکلی دي نو تا ته پښتون آرین چا ثابت کړی دی همدغه کسان خو دي چې دا څو شیان یې لیکلي دي ښه دا به یاد لراست دي اوس خو نو نن سبا اګست د ډي این اې دور دی دا نو په داسې شپېته اویا کاله زړې کیسې دي د غنمو وژی دا یو تاریخي منظومه رساله ده دا هم ده چاپ کړې ده ښه د پیر محمد کاکړ دیوان چا چاپ کړی دی هغه دا سړی دی پیر محمد کاکړ دیوان مشتدرا چاپ کړی دی چند آهنگ ملی په فارسی زبه د پښتو د سو موسیقي د ژغونو او ملی سندرو شره ده ډیر خلک به شته بل واوري دا سړی ملا سوی دی پورا ملا دی په خپل سبق یعنی عربی سر ته رسی نو په هغه زمانه کې پورا ملا سوی دی ملا دی بیا شاعری او ادب ته راغلی دی چې سبق فارغ سوی دی بیا په ملایی کې پر موسیقي او پر سندرو باندې کتاب لیکي ښا ادبي فنون یې بل کتاب دی ویش زلمیان یې بل کتاب دی د ډارم سټیټر پښتو څېړنی دا د فرانسې یو لیکوالو ډارم سټیټر یې ورته ویلی دغه په پښتو باندې ډېر ریسرچ کړی دی ښا نو دا چې د کم ریسرچ کړی دی بینوا صاحب بیا موږ ته راښولی چې د کړي چیشتي نو دا خپل کتاب هم چاپ دی ښا په فرانس کې دا کتاب چې و دا فرانسوي لیکوالو دا مشهور سوی صدای وطن دا فارسی یو ډرامه ده د لیکلې د تمثیلي ډرامه ده ښه بینوا صاحب د رحمان بابا دیوان هم چاپ کړی دی خوشحال خان خټک څه وایي دا بل کتاب دی د خوشحال خان داسې انتخاب یې کړی دی چې خاص خاص په هغه زمانه کې شپېته اویا کاله مخکې موضوعي شاعرونه یې راایستلي دي پوره کتاب یې پرې لیکلی دی ښه نظر یې به پښتونستان په پښتونستان باندې یو نظر د فارسی یوه رساله ده پښتونستان یې بل کتاب دی د پښتونستان زاړه نومونه د پښتنو د سیمې زاړه نمونه ګټ کې شوولې دي 1400 مخه کتاب دی نو لیډران یې امروزی پښتونستان په نن ورځ د پښتونستان لیډران دا یې بل کتاب دی په فارسی باندې د کاظم شیدا دیوان یې بل کتاب دی پریشان افکار شعرونه دي د گیتانجلی ژباړه بیا د رابندر ناتھ ټیګور کتاب دی دا یې ترجمه کړی دی ښه پښتو ته راړولې دي کمال دی که نه دی ټیګور ډېر مشهور و سما درته وسې نوبل انعام یې واخیستی نو بیا زموږ د لیکوالانو د دې سیمې خلکو ورپام شو چې دا لیکوال چیش دی دا ګیتانجلی کې دي چیش د دنیا ادبي ایوارډ پر واخیستی نوبل انعام ښه نو دا بیا پښتو ته دغه سړي اړولې دي نو دا یاد برګې سبزې په فارسی باندې یو طنزیه اثر دی لنډۍ ټپې نه دي دا د سړي له ننه څخه دوه دیار لسو و درس یعنی په 1905 کې چاپ کړی دی فارسی او انګریزی ترجمه یې ورسره کړې ده د پښتو ټپو فارسی او انګریزی ژباړه ټپه پښتو ولي کې بیا انګریزی ته واړی بیا فارسی ته واړی نو دا ډیر خدمت دی د زیبې خوشاله او پسرلی د خوشحال بابا د پسرلینی او رندانه ژوند په اړه چې هغه څنګه غږېدلی دی هغه شعرونه پکښې دي
باچا خان دا د فارغ بخاری کتاب دی د پښتو ته اړولی دی، شا سوری فارسی ته اړولی دی، د زړه خواله دا ادبی لکونه دی، پښتو قرات دا د دوی نصابی کتاب دی، زوړ ګناګار دا د ډراما د ډېره مشهوره د زوړ ګناګار شا کار بر اصل تحقیقي او تنقیدی ډرامه ده، اشتباه دا یې ټولنیزه ډرامه ده، آشیانه عقاب دا یې تاریخي ډرامه ده، څونی ډرامې لیکلي ما درته نه ډرامې خې ماته معلومې چې ډېرې مشهورې دي. زرنګ په فارسي کې د ریډیو یو ډرامه ده چې هغه وخت په ریډیو کې چلېدلې ده. زه چې څونی په ریډیو په ټي وي پوهېږم، د ریډیو ډرامه تر ټي وي ګرانه وي. وجه دا ده چې په ټي وي کې ته سړی وینې نو به غږېږي او کار به کوي، په ریډیو کې خو ته سړی وینې نه، دی به داسې پوهوي چې زه اوس دا کار کوم. دا ډېر ګران کار دی، ښه دا د غږ دنیا ده. نو ما پخپله په ریډیو کې ډېره نوکري کړې ده، نو موږ به سړی اوس دا اوس را روان دی، د پښو ټکهار، د پښو قدمونو غږ، په انګریزي کې ګیټ ورته وایي چال، چال به لیا ور شی چې دا چال د سړی معلوم کړي چې دا اوس را روان دی. نو داسې ګرانه دنیا وه ده. دې سړي ډرامې هغه وخت لیکلي دي، شا حکومت بیدار است فارسي ډرامه ده، د چین سفرنامه کتاب دی، اوسنی لیکوال مادر شولوی، اول جلد دویم جلد بیا دریم بیا چاپ سو، افغانستان الیوم عربی کتاب دی، نن افغانستان څنګه دی په عربی کتاب لیکلی دی، 40 حقیقت ان افغانستان، سلویشت حقیقتونه د افغانستان، دا بل عربی کتاب دی، آثار افغانستان دانو کتاب د افغانستان آثار ګډ شولی دی. دا د هر چا کار نه دی، افغانستان یې دی درته یږ دی زده خه دی افغانستان کې دي چی شي. ما یو کتاب لیکلی و کاتبان د هرات په نامه مې تړلی دی دا کتاب، وجه یې در شیم، هرات افغانستان یو علاقه ده، سیمه ده، شه په هرات کې له ننه زخه 800-900 کاله مخکې داسې خط لیکل کېدی چې ټوله دنیا نن ورته حیرانه ده. د دنیا په 450 ښارونو کې یو هرات وی، دا د علم مرکز و. په دغه کې چې کوم په لاس خطونه دي، تاسې اوس پر نیټ سرچ کاست د ایرات خطونه راښکاره کړه، ګوګل ته ووایاست راپیدا څنګه کار دا خلکو دا کار کاوه. زموږ بینوا صاحب بیا ښوولي دي څوک څوک چې څه شي لیکلي دي، نو په دا باندې زموږ استاد حبیبي صاحب هم ډېر کار کړی دی، دغم کړی دی. المیرات الافغانیه دایم د افغانانو آینه چې د دایم عربي کتاب دی، هدیه العام الجدید دا یو تقویم دی عربي، بیا مومر قذافی مشهور کتاب شین دا ژباړل دی پښتو ته، شش په دا یکشنی اثر دی د خپل خاندان په اړه لیکلی دی، د افغانستان نوم یالي مادر ټول سلور جلد د لیکلی دی. دا نو کمال کړی دی دا سړی، دومره کار یې کړی دی. زه درته وایم چې بس دا کار سړی دا نور ګډ کتابونه یې علاقو دا یو افغانستان نوم یالي دی پروت وي دا سړی نه مري. دا نیټلیک یاداشتونه یا د افغانستان تاریخي پېښې دا داسې کتاب لیکلی دی، فرض یې که په 1 جنوري په افغانستان کې څه شوي دي 100 کاله 1000 کاله مخکې، په دویم تاریخ په افغانستان کې څه شوي ګردې پېښې در شوي، په دریم تاریخ څه شوي دي ګردې در شوي. دا ته وایي نیټلیک یاداشتونه. په دا باندې بیا زموږ د لوی استاد عبدالله حبیبي هم یو کتاب شته، د افغانستان تاریخي پېښ لیک، یعنی ته په یو ورځ باندې کریا به له نن څخه 100 کاله مخکې په نن ورځ باندې په افغانستان کې څه شوي دي. بس د دغو دوو کسانو کتاب خلاصه یې، یو د بینوا دی، یو د حبیبي صاحب دی، هغه یې درښیي چې په نن ورځ په افغانستان کې دا شیان بیا که لس پېښې شوي دي، که شل شوي دي، که څوک پیدا شوی دی، که مړه شوی دی، که کتاب چاپ شوی دی، دا نو تاریخي کار دی. خوشحال خان از زبان خوشحال خان په فارسي باندې کتاب دی چې خوشحال بابا په خپل اړه څه ویلي دي، شه د افغانستان لند تاریخ په خواز موږ لوی استاد عبدالحی بیبی لیکلی او د پښتو ته اړولی، هغه په فارسی لیکلی و، شه نو پښتو ترجمه بینوا صاحب کړې ده. پښتو روزنه بل کتاب لغت البشتو عربي رساله ده، کمال دی سړي ته، د هسک پیغله دا بیا شعرونه دي، د متلونو غورچاڼ متلونه راټول کړي دي. زه و تاسو ته هر کله وایم متلونه میله کوي، غاړي میله کوي، ټپې میله کوي، که پخواني خلک به مخه درتلل دا شیان یې زده و. نن سبا موبایل ورته لګوي نوټه واسطه چې ضایع نه سي، شا دا بیا ورکیږي څوکه څوکه، د یو سپین ږیري لس متله زیات زده دي تر ما وته، نو که دی مړ شو بیا به څه کړو، لس متله به یوسي له یا نو خدا د موبایل دور دی، بس قرار ورته ولګواس دی به غږیږي تاسې نوټ کاس. زموږ بینوا صاحب د متلونو غورچاړ واوري دا په 1971 کې چاپ کړی دی، خوږه زبه پښتو دا د سر په نحوه
کتاب دی د ګرامر دای لیکلی دی عربي پښتو قاموس د عربي تورې راټول کړی دی په پښتو یې ترجمه کړی دی ش دا د سړی کار دی یو کتاب چې دی د دغه دی دیار لزره پښتو لغتونه چې پښتو قاموس نومیږي ما نه دی لیدلی چې چاپ شوی دی په تیالم لیکلی دی چې دا فلاله چاپ نه دی دغه کلمې نسخه یسته نو باید سی چاپ سی ډیر د کار کتاب دی کچکول بل کتابو دا ډیر په اولنی کتابونو کې د یادیږي د شعرونو مجموعه وه ادبي وړانګې دو شپیتم کتاب دی ماکډولینا ماکډولینا یې په انګریزي باندې لیکلی ناول دی اندازه کواستی ښه ناول لیکي په انګریزي باندې دا د پښتو ته اړولی دی ښه پښتو کې په کابل مجله کې چاپ شوی دی د انګریزي ناول دی زه خطا سوم نو ده ترجمه کړی دی پریشان افکار یې دده بیا منصور اثر دی د افغانستان تاریخي ریشې چې له کوم ځایه را شروع دی افغانستان له کوم تاریخ سره تړل شوی دی آینه سکندری فارسی ژباړه یې د دایې کتاب دی اووه شپیتم کتاب یې اصلي کار دی اته شپیتم کتاب یې د پښتو ادبیاتو غور چاڼ درې ټوکه دی ښه چې په پښتو ادبیاتو کې کوم کوم شیان دي چاڼ یې کړی دی دا یې په درې جلده کې چاپ کړی دی د کلو رنځور دا یې هم کتاب دی ښه نظم دی او د شیطانانو کابینه دا د ریډیو یو ډرامه ده ښه دایم کتاب دی د بینوا شعري کلیات یو اویایم کتاب یې دی د ده شعرونه ګډ په کې راغلي دي بطور شاعر د نړۍ د کتابخانو کې د مولانا جامع خطي آثار یعنی د نړۍ د دنیا په لایبرریانو کې چې د مولانا جامع کوم کتابونه پراته دي دا یې راښوولي دي نو دارنګه دا د ده دو اویایم کتاب نو بینوا صاحب چې دی دا داسې خو نه کېږي چې زه به تاسو ته د ده په یوه ناسته باندې ګرد وشنم د بایوګرافي دا اصول دی بس خاص خاص خالونه د پتیال کتاب هم په یوه ناسته نه کېږي زه به د ده ګرد بایوګرافي در سره شریکوم کېدای نیسي مقصد مدا دی په دغه ناسته کې که چیرې تاسو د عبدالرؤف بینوا آثار یا د هغه په ژوند باندې یو شی په مخه درلی اوس نو زیاته لار ما در وښوه پر مخ کارونه په خپله وکړئ په پښتو ادب کې د دغه سړي ډیر احسان دی د کتابونو مان یې تاسو واورېدو دا له نن زه 15 کاله مخکې دا سړی دا کار کوي نو دا پښتو یې په خپله پښو درولې زبه ده خدمت یې کړی دی تاسې یې وګوراستئ چې د بیا نور څه کړي تاسو امفیل پر وکاستئ تاسو پی ایچ ډي پر وکاستئ په دغه سړي باندې ډېر کار کېدای شي ښه بدبختي دا ده چې د ژوند اخري کال یې په امریکا کې تېروي او دورې مړ کېږي او دورې خاورو ته سپارل کېږي نن دا د ده د مرګ 15 هغه درویش دغه 8 کاله یې کېږي 8 کاله پس هم موږ داسې سړی نه کوي پیدا چې دی بیرته له امریکې زه راوباسي راوړي په کابل کې پټ کړي لای په کندهار کې پټ کړي دا ضروري دی چې دی په بل وطن کې پټ دی نو ډیر خلک بیا داسې کوي بیا مړه بیرته راوړي ښه نو دا سوچ هم په کار دی د افغانانو دا سوچ چې راپورته شي دی به بیرته راوړي نو زموږ دغه ناراسته دغه پیغام سته باید چې بیرته راوړي دا لوی سړی دی نو تاسو ته بلنه دغه ده چې د ده نظم هم ووایاستئ نثر یې هم ووایاستئ تحقیق یې هم ووایاستئ ادبي تذکرې یې هم ووایاستئ په سیاسي حواله خینو ډېر سخت ژوند تېر کړی دی سیاستدان چې وي هغه مسایلو ته مخامخ ولاړ وي ښه ادب والا چې وي هغه خبره کوي سیاستدان نو چې هره پېښه ودی په خپله هغه شی فیس کوي نو سیاسي ژوند یې هم ډېر له کړکېچونو ډک ژوند دی پر غټو غټو اودو چې سړی پاتېږي دغه به مخالفین خامخاوي دا شی به یاد لري ښه دا سیم نه ده چې ته به غټ عهدېدار یې او ستا به ګرد خلک جوي خیرخوا وي نه زرمخواران دي بیا ډېر کم وي یا نو دارنګه انسانانو ته بیا دغه مخالفین ډېر پیدا کېږي له دې باوجود دی ډېر ښه پر ښه سند پر ښه مقام ولاړ دی نو بلنه دغه ده وایې ګوراستئ که چیرې د بینوا صاحب په اړه یا د ده د خدماتو په اړه یو پوښتنه لرئ له ما یې وکاستئ سیاسی پناه ورته وایي نو دلته د افغانستان په ګورمنټ کې د ده گزاره نه کېدله نو بیا له دې ګورمنټ ته ولاړې هلته پناه واخیسته ښه پناه بیا ودخته وایي چې د عمل قانون هم بیا تا نیوی نیسي تا اوله وار وایو ریاست ته درخواست ورکې چې زه له خپلو حالاتو تنګ یم تا له درځم سیاسي پناه در وړم ته ما اکسپټ یې که یا سیاسي پناه بیا به دا ته وایي چې فرض یې کړل امریکې سره د افغانستان معاهده ده چې زما مجرم سړی درلی یا زما په کار سړی درلی ته بیا بیرته راکوې نو سیاسي پناه چې ما ورکړه دا شی زما وراسو بل سیاسي پناه کې بل ګټه دا ده چې ته که یوه شپه کوې که لس کاله کوې که شل کاله کوې ته یې ستا کورنۍ ده د دغه د سهار تر ماښامه هر ذره او ګوله پر سرکار ده دغه ریاست
مړی به تر هغو در کوي چې ته تر څو کې اوسېږي ښه دا بیا د ریاست ذمهواري سي. نو دغه رنګه حبیبي صاحب پاکستان ته راغلی و، پناه یې راوړې وه، پنځلس کاله دلته وي، پنځلس کاله. نو ده چې هغه ملتان کا لودی شاهی خاندان اردو کتاب لیکلی و، دا خو ده په پاکستان کې لیکلی و. نو دوی د افغانستان له ګورنمنټ سیاسي اختلافات له وجې پاکستان ته سیاسي پناه راوړې. دغه سړي ګ سره یې کال پاتې دی، په څلور اتیا کې لاړې، په پنځه اتیا کې وفات شو. نو کال دورې تیر کړی دخته سیاسي پناه وایي، ډېر خلک سیاسي پناه یو بل ملک ته وړي. سنوډن یو سړی دی، د امریکې دا خفیه فارمولې او دا خفیه فایلونه یې ګ ښکاره کړو، تاسو به خبر یاست. سنوډن ورته وایي دا وخت چیرې دی نه دی در معلوم، دا وخت په روس کې ناست دی. ښه په دنیا کې د امریکې برابر طاقت چې دی هغه روس دی. امریکا یې له هره چا په زور وړی چې له روس یې نشي وړی. نو ده له هغه ځایه څخه روس ته سیاسي پناه راړه، نن سبا په سیاسي پناه کې په روس کې ناست دی. نو ډېر غټ سړی دی، ډېر شهرت یې واخیستی، سیاي یې چې کوم پټ رازونو هغه یې ګښ ښکاره کړ. نو سیاسي پناه و دخته وایي، مړی دم بیا پر هغه وطن، بچان دم پر هغه وطن، کور به هم دی در جوړوي، محفوظه به هم یې، باقاعده ګارډ در کوي، باقاعده د یوه خواته نه یې لکوي، یو څوک نه درې لکوي. نو دا ته سیاسي پناه وایي. بله پوښتنه؟ پنځه اتیا کاله نه دی، زوی دوه اویا کاله. بنو دا دونی غټ نوم سی راځي. نو دا خو غیر معمولی شخصیت وای زوی دغه، یعنی اویا کاله دوه اویا کاله ډیر خلک عمر ترې یو کار هم نه کوي. ډیر خلک اویا او دوه اویا کاله عمر ترې یو کار یې ټینګ کړی. ډیر خلک اویا اتیا کال عمر تیری د رنګوي د رشاد صاحب رنګوي د بیبي صاحب د غیر معمولی سړی. رشاد صاحب یو سل یو کم سلویشت کتابه لیکلی دی، یعنی د خود اویا لیکلی هغه یو سل یو کم سلویشت ناست به پروکو زی بی بی ام وویناس په کومو کومو زوبو لیکلی دی. حیران به سی دماغ بم کار پریږدي. دغ بیا دا خوب څه وخت کاوی، خوراکې څه وخت کاوی، یو ځای یو چا سره کښېنستئ څه وخت، یو دغې د چای مجلس یې څه وخت کاوی. تا خو چې ګرد عمر د دغه راواخې په ورځ ورځ یې تقسیم کړي، نو هره ورځ دوی درې پنځلس صفې کار کوي. چې دا ګډ سره راټول کړي د ده د کتابو صفې اوس مرې بیا لې هم پر زیات. نو د دې دا مطلب دی چې پنځلسم نه شل صفې د ورځې کار کوي، په اتیا کاله بیا د غونې صفې جوړېږي. دا ګرد کړي دي. نو دا غیر معمولي ودخته وایي زوی، غیر معمولي انسانان ژوندي پاتېږي. ښه بینوا څه وخت مړ دی؟ ما در ټول اوس یادي اووه دېرش اته دېرش کاله کېږي. نو خو نه دی مړ. رشاد صاحب په دوه زره څلور کې وفات شو. اوس د افغانستان ګورنمنټ غالباً دا کرزي صاحب وکړه، د اشرف غني صاحب په دور کې دوی ودا شپږو ستورو ته واچاو. ښه نو ومنل شو، تاریخي حیثیت یې ومنل شو. څوک دی ټیم پوره دی؟ بله پوښتنه خو به نه یې ځوان ګډ څه کتاب دی؟ پښتو د شاهانو په دربار کې څنګه کتاب دی؟ د وتکو تاریخ یې څنګه کتاب دی؟ اوسني لیکوال درې جلد دی، دا وګوراست دی. افغانستان نومیالي دا وګوراست دی. نو دا ګرد د کاظم شیدا دیوان، د پیر محمد کاکړ دیوان، د رحمان بابا دیوان داسې د چاپ کړي دي، دا وګوراست دی. غالباً د حنان بارکزي دیوان به هم جام د چاپ کړی وو، دلته نو نه خبر سره ده په دغه کې نسته. نو دا وګورئ، دا اوله وار چې موږ ته چاپ پېژندلی دي، دا دوغ دوغ پېژندلی دي، کار یې پر کړی دی. نو یو داسې کتاب نشته چې ریجکټ کړي. اوس د ډرامې چې د واتر یا نه ډرامې لیکلي دي د خپلو حالاتو مطابق ډرامه یي. نو ډېر خلک فني نثر نه وایي، افسانه او ډرامه نه وایي. نو هغه تاسو مه وایاست، دا نور تحقیق یې ووایاست. ښه بله پوښتنه خو